السلام عليكم good afternoon څنګه چل دی ټول خیې جوړ برابر طبيعت مزاج I'm really sorry یار پرون یو کس ګیلا را تکړې وي ګلوکس ډېر زیات بورینګ شوی دی نو زه ما په ځل کې سوچ کولم ما ورته ان شاء الله انټرېستینګ بشي نو ځل کې مې دا سوچ کولو چې زما په بي خو بنیادو سره کده غړې په شارې روان دي شاته ګوري نه اورا روان دي لکه دا دی کې اوس دومره د غنه ده په مین روډ دی ریورس لګي پرون ما سره داسې کیس سیم شوی و په مین روډ پر رینګ روډ روانه موس دې طرف ته مطلب لیفت طرف ته په مین روډ باندې گاډي ودرېدو په زه ودرېدو مې ظالم ته دا سکه خو سرویس روډ ته شکنه لکه مطلب یو نه یو سر ډیره ناجایز وو کی مړه مونږ هم ډیره ناجایز کو دا نه خدا سي ناجایز نه کوي چې اوس مطلب خلکو ته تکلیف ورکو او ته په مین روډ ودرېګې ظالم او سوک اوور سپیډ او چا خیال نشه ابو چې کدار روان دي او شخص چې شاته نه دروږي وسکار دې کړه دې کنه نو ان شاء الله بلاگز به انټرېستینګ کیږي او دا مکه وي ګلیرا نه مکه وي ګوره قسم دې ما په ډېر سخت مهنت لګی تاسو ته خو بس زیو ایزی پلیټ فارم در کوم به تاسو خالي وګورئ نو ما په ټوله ورځ ولګي او غم بیا دې ګرمۍ کې زه بلاګ کوم تاسو لپاره او تاسو هم چې ما دا کوي خپه کوي خیر دې کله کله به دغه کې ډیلی بلاګ کې خو همدا حساب وي بس زه او راځه اوس هغه چرته هفته کې یو بلاګ کې کنه نو هغه بیا ډېر خخ کیږي کنه زموږ یونیورسيټي دا او بل فری ټایم وینه پکې ولی سوګو ہاں نو ان شاء الله دا اوس ان شاء الله زمون پیپر فائنل را رواني دي اغه نه پس په ان شاء الله چټیا نی وینو اغه چټیا نو کې په کور کې مون ډیر سه ان شاء الله کو ډیر سه ډیر سوچونه مې ورته کړی دي او یو بل کنټنټ مې دماغو کې راغلی دی او هغه درته اوس نه خیم هغه به زاول دا کوم ویریفایډ کوم بیا بیا سٹارټ کوم بابا ډیر راځي بھائی خلکو وغو سم راځي راځتا خو بس پوری به ډیر خلک په شوق ان شاء الله وزا اینی هاو روان یو انشاءاللہ ولو زیر پکو زیر خوی جزا یو کار کی مصروف ہے اما نو گورو اغوار راتی ہوئی چیو دس منٹو کیا رتا کال کو ما بزوی یونیورسٹی تا و کلاس ہم دے دو بجے او گورو جسی کی گیا او سرنا تو سٹی چیو می داس داو گورا داو از غلط راوت ہے دے او ما شاء اللہ امیر سیبان دے خراب تے کٹی کو نمونه چې به خراب شوی بس دا وګوره غلط را روانو په کارو چې ته غلط ځې اخوا ټن کیږي نو په کار چې ته دی خو هم ګوري اخوا هم ګوري او بیا وړي ماشاءالله کاکا دا فرنٹ شیشه داسې کلیئر کړه کنه دا زړه نه صفا کړه راته دې آباد لري پر زیات گیم وکړو کنه چې بالکل دا مخ رټ رټ دی یحیی وګوري پنې نو اته کې بجلی نیتا او ټول تم خلاب دی افضل څنګه یخنی لکه چې واله تو سکے کلاس علی اس کلاس اٹینڈنس بس بے زکو ہاں دا یو گٹ او دا خیره سخت گرمی مشوی دا خیره علی مو شربت بس کو دا کم شربت تیرور اے مو والا ولا گوا سالور خما زیدار پسوره ما تا فریش پسوره هاو مچ د روند یونیورسټي سټاف والا له واخلمو وړمې ولې چې دواره ته زه سعید ازا ته اول په مونږ اوس کوي په هغه اوس یاره قسم دې ډېر خسته د لیمو شربت دی مست ټرای کوي ټول راغله ډېر خوله شربت دی په زمو یونیورسټي ته سپیشل راشي او سپیشل مونږ سره ملاو شي او دغه مو کوي شربت هم اوس کوي او په مونږ به اوس کوي د مارګرینا کلاس کې موبایل روک شو او سپته نه لګی چې په کومه تلې دی موبایل اوس زړه والي دی بس هیڅ زو بس وروي په خجه جام غستې او سیم په کیو کال به وربسي وکړو آی میستر آی میو ته را سند کا کنه اوف لا بو سکو دا خیر دې ستکه راځه کیمرو وګورو اوس کلاس کې نه کیمرا چیک کړه چرته بر راس نه یو خو دی خو پاتې نه ما کوي شه دې پټ کړې نو موږ سره جیب کې یو خسته دې کوي نه نو سپته نه لګي یا ظالم پرنګ ور سره کوم رنگي والي دې ډیر زړې والے دے بس ای چیزو بس پر دئیے زړې والے دے او شی مون سره جیب کې او زیر سره جیب کې ظالم پرنګ مو اسو ټول شیطان توپ زما دے مارا غست او میدا پټ کې دلې نه کستړې کو سی سی ټی کیمرا ست زو هغه ګورو ولې چې حالات ډیر خراب دي او ډیټا یې پکې
یار خو لاس کی درد داسې داسې کی ته نه ګوري ما ول قسم نه چې خیال خو ما په ځان شپې کړه مل چې دا وایسو دا چلته نه روانه ده لاس کی ما ورته دی وځه ولا ګم تک زیړ دی تک زیړ دی ظالم بچیا نو تا کوم دې من دماغ می ګرم دی زما ته سره دا مې ته ولا شربت شي روانه ما ست لاس کی کوته چې موبایل می در سره دی مې زړه خشو یار داسې گاډه ودرولې چې په دیوال غاغ دغه ته نه سوري داسې ودرولې دی هاي هاي ډېر زر کوښوي ولی کار نه کوي خاخه کوي کوي کار او وزیر چې کم نه گاډه واپس ټول سیمپل کړي دی پته نه لګي شو کې ډېر زر ختم شي یونیورسيټینه راووتو ډېر زیاته ګرمي ونن والله چې سم خرابولې کول اوس روان یو کار می دی هغه کوما هغه نه پس یو بل کار دی غم کوما بس بیا خیال می دی ورته تاسو داسې چغې وخی اسې ناستې مډراوین کا نو اول دا کار کو بیا یو بل کار دی غبم کو او بیا به ان شاء الله لنچ کو لنچ هم نه دا کړی ډیر زیات وګیو څنګه کارم چې کوم او هغه یو کار پاتې دی او هغه به کو ډیر زیات وګیو نو موږ نن پلان جوړ شو چې وزارت دا به کو نو وزارت نه چې کور کې صفخ کړی دا نه مس مغر او غاز ما خرو محسوس ولاړ یو زیر نه نو ته دی ګیټ را کولا وای دا وزري والا ما چې څنګه راوځي بس وزیر دومره غټ تکلیف وکړو بس نور یار سره تیار کړی دي ما ته خودی شي زیر خوند را کو ډیر ټیسټی دي ماشاءالله ماشاءالله ډیره مهرباني وزیر دو کور نه د خیره راووتو او روان یو یو بل ځای دی هلته یو کار دی هغه کو او په کینټ باندې ووتو ولی چې وزیر دو کور نه چې راوځي نو کینټ لاره ډیره زیاته نږدې پرې وځي زموږ سایت ته وزیر وایي ته په کټای نه ځای به وایي ته په کټای زر دومره ډیر بوزي اور تم پخپل اور جی زو خو پینا اور والا مانو مزه خیر مون دا کار مو کړو او اس په زو ان شاء الله ما خامون سم شکر دے کړه ده اوس دا یخ شیرا ګورو چې وبم وبای چې څه شی وی چې ویس کو دا سه سخت گیو شرطه دا ګوړې شربت ګورو دا ګوړې زی بلاړو فارمیسی ته وای فارمیسی نه می سره لګي ما زور کوشا Nowadays کې کنه دا اپیک می دومره خوښ شوې ده کنه چې ورس کې 2-3 سلور خامہ خاص کما پته نه یاسې می په سم مینا راغلې ده پر یار آج آپ لوگوں کو ہم نے ٹائم نہیں دیا کیونکہ یار کام بہت زیادہ تھے تو وہ کام بھی نپ ٹاپ کر آ گئے ہم بس کور تر ورس سیدو اور ڈیر زیاد سخت تڑے ہم پر ان میں لگ خوب ہم دا سے کم کڑے ڈیر زیاد میں نہ دے کڑے اور بس ما خام نشمی مستب ابھی ہم دا گھنٹہ سٹا ہندے دا گھنٹہ ہم نہ دا اور بڑا 25 منٹ پاتی دی بس کا ویڈیو خوندر کڑے گا نو پلیز مسے سبسکرائب کی لائک کی شیئر کی او خپل ځان ته ډیر ډیر خیال ساتي من تم دعا کوم زبې تاسو ته کوم دا الله پامان شاته پیپسانی او پینټی پرتی دی هم ټچ راش کوي